خا درست را تو موتر ادرا ولی بوسا شوی لکه من دم بخنده او گوره هل تاسمه ولی بازه بوی بارا ورز چه تاسی؟ شا تاسی؟ لسه مخوزه با تاس لشرم ندرزی تاس اخبر مورو خور نلره خیر خوده که نخوره سه چلده او سه خبره ده گوره خوری زو روزانه مکتب تزم او ده کسان ما بازه بوی و ما تلار کی ولاری تاسو لشرم ندرزی چه پراده دور سر بازه بوی اوهو دالا پکی بلا را تزدیتی کداره امل سیب سلام علیکم سلخت خیرت خوده خیر چرت ده امل سیب دا ده مکتب معلم ده او دا چه ار وقت مکتب تزی نو دا لو فران تنگی ورونو خیرت خوده ولی خلق پتنگوی خلق نپریدی چه فارام جوندو کی خل خور مور لره کنه لره زازا ستاسه کار ده بکی از ما پکی کار رشت ها دا خوری ولی سا چې کوم رپورټ ما درکو د دهشتګردو ځایونه دي ډېره مننه ما دا رپورټ واخیست زه به خپل قومندان سره خبرې وکړم
او ډیر زر په دې باندې موږ عملیات ترسره کړو. السلام عليكم. ها سي سي ما نره بعد وقت هستا صفا انت تزرعت لو دينا مرنا سديره خفه ما ولدي ده ارسه زما ده لاسو شو ده سي فكر
ما ویل چې ډیره پور در کول سره ما ډیره لویا صحوه وکړه او هغه پدې چې ما خپل نږدې دوست خپل د لاس ور کړی وي. تاسو به فکر نه خرابوي، لا به خوشحالیږي ځکه چې موږ لوی بری موندلی دی. په هر صورت شپې ورځې ښه تېرېږي. الله فضل دی، ته دا ډېره خواهشي نه وو، خو ما ویل چې ته به هېڅ نه خواهشي نه کېږي. ته خو وینې چې زه شکر دی روغ را مټ یم. زه خو هېڅوک هم نه لرم، د پلار او د ورور او د کورنۍ نه مړکېدو نه پس سم یې کونډې ترور وساتل. زما د ژوندانه ټولې سختې په خپل سر او په اوږو اخته کړې دي. د خلکو تانې او خبرې خو ډېر څه وزغمل. ما د ښوونځي خلاصېدو سره ځان سره دا فیصله وکړه، زه د خپل هیواد او قوم خوشحالۍ دپاره یو داسې وظیفه غاړې ته اخلم څوک پورې چې په ټولنه کې د فساد تروانکاري او د نورو ناخوالو مخه ونیسم، ځکه زما پلار همدا هیله او ارزو درلوده. تاسې بالکل فکر مه کوئ، زما ټولې همدردانې تا سره دي. زه ستا پوښتنه کوم او تا سره په دغه لاره کې همکار یم. تاسو وشو زما ورور ووژل شو او تاسو ژوندي راغلی. زړه مې غواړي چې دا کفرم والوزوما. موږ څه کړو خان صاحب؟ موږ خو یې مال ویشتو، هغه شفاخانې ته وی وړو. نور نه پوهېږم، ایمل د شفاخانې نه ژوندی دی او نه وځي. په کومک سره هغه په روغتون کې دی، اوس ښه دی، علاج روان دی. غوټۍ خور، تا ته خو پته ده که نه چې زه د شرق ریډیو خبرنګاره یم. خو دا راته ووایه چې د خیر محمد لالا ولې پوډر سکلو ته مخه وکړه؟ خور جانې، څه درته ووایم، تا ډېره غمجنې کیسه ده. زموږ ژوند ډېر په خوشحالو باندې تېرېدو. چمین بچی تو ور چوکو ر بیرون پلار دی راغو دروازه ور ته بیر تکا. وعلیکم بچی دا موټه یم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بچے ازا کلا بچے مطلب تو تلے وین دیر خا دیر خا پیشے من پلارا روڑے ہم خوڑے لیدا او کدر تیرا اوڑا او روڑے ہم خوڑے لیدا فرد چے دم کو دیر بخی چے بدل دم کما. پیشے من پلارا یو خبر ہمی در تکولا زما در وارا وعدہ دیں اور وندار میرا غلی ماں کوئی چیزان لو نوی کالیو کئی او نا زما بنگڑیشتا او نا می دا غوگو والیشتا زو سو کما. تو خو لک فکر ہوکا پا کام او پتر برانو کی زو بے سیالیم. تو گورا نا می پلاسو کی بنگڑیشتا نا می دا غوگو والیشتا او نا می امیلو نشتا او نا می کالیشتا. گورا گوٹے زستا دیر احسان مند تا زما دا ککنارو دی جاری دا پارا تو دا گانا او سرس زر دی خرش کلا او که خدای کول دا ځلی مې ښه اپین وشو د سر نه نیولی تر خپو پورې به دې په سرو زرو کې پټه کړم. ته فکر مه خرابوه، حتمن به دې په سیالانو کې سیاله کړم.
خیر خدای کنه خیر دې بخت کارو شو څه شو دي زړه ته وه خیر محمد د حکومت خلق راغلی وو ټول د کلی کوګناره واره ول او ستاسو زما کوګناره واره ول ستاسو زه وتم د کوګنار نو خلاص شو خیر زړه لالم دا سوچ سړیا څه چره شو خدای دې خیر کی خیریت خو به یې کنه خدای ډېر بد کار شو زما سره د خاور سره خاور شو هر څه چې شو تا به موږ ته په تقدیر کې لیکلی و نور دې نه پوهېږم تا ته درې ورځې وخت دی که زمونږ پور دې را نه کړ په دې پوه شه چې حال به دې ډېر خراب شي نور څومره صبر وکړو یو کال شو چې پیسې مې در باندې بندې دي نور ستا خوښه خپل کور رانه او که د بل کور رانه په هر صورت درنه خپلې روپۍ غواړم او که نه ژوند به دې تباه او برباد کړم خیریا ته څنګه په دې بیابان اثر شوی پوښتنه مه کوه نور مې داسې نه زړه تور دی کاغذانو په سر اخیستی یم کور او صحرا یې راباندې سور ته مور کړی دی څه که مې فکر خراب دی راځه یوازې فکر په دې شي جوړېدی شي په دې شي په بلې شي جوړېدی نه شي پرته د دې نه یو کش د دارو دی فقط یو کش والا کاشکا چنیا غمونه در نه لری کی کاشکا یا سریا اس طرح لے دا کور پلو خوش ہو رو کا اس طرح لے دا کور لو خی خرس دے ہونا سی دی دا پل بچی دا پل بچی کی تابو نم خرس دے پریو ما پوڑی خوش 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 قسمت کی سو سراسر ہو جو بتایا طول ہلا امید میں تو خدے تالا ہو دے دے پلوری دے کہ خدے ہو کی جمع دی زونے سے جوڑ شی پلار خوی پاغ حل لے کاش کی چی پختنہ میں درنا نہ وے کرے سو پدی کی سڑی رکھا پشو رختیا چستا سو دا جون کی سڑی رکھا ترخا و غم جنہ دا زبا در اختون طول و ڈاکٹران نحیل آوکم چه در خیر محمد در اختیا پا حق لدیر فکر اوکدی تا خفا کیگم مخوری
پرویزی زنه غوالم چې تاسو ډېر خبرې وکم زکه چې ته پخپل پویږي فقط دومره باید وایم چې ته او ستا مربوط ده نه واچ د مخدره موادو قاچاق کوي بلکې ناوی خاون چې یو شاو د مور یو زو پخپل کور کې دی ونه وژو مدیر حسن دې پخپل کور کې بډز ونه ویشته تا د پودر د استعمال او د خرصلا واړی نه درلودي د دینم بل ثبوت واړی ګوره پرویزا ستا د اعتراف د اخیستو لپاره نه یوازې زما سره ثبوت شته بلکې داسې وسایل هم شته چې د هغې په لیدو سره به سمدستي د چغې ووهي نارې به ووهي چې هو دا ټول جرمونه ما کړي دي په خپله خوښه اعتراف کوي او که زه مجرم یم زه ګناهګار یم ما له د ټولو نه سخته سزا راکوي داسې سزا چې زما په شان بیا څوک داسې جرم کولو ته لاس وانهچي زه یو مستنطق یم ستا د اعمالو کردارو او کړو وړو په اړه لازم تحقیق زما وظیفه ده او ستا نه لازم جواب اخیستل هم زما وظیفه ده تا ته د سزا درکولو صلاحیت دا د محکمې کار دی خو زه یو خبره کولی شم او هغه دا ده چې تا په خپله خوښه بې له کوم زور او فشار نه اعتراف کړې که چیرې محکمه دا ټکی په نظر کې ونیسي امکان لري چې تا سره رعایت وشي سوچ پرې وکړه خان مال خو ډیر ښه دی مونږ ته ډیر په تکلیف رسي دلاور خانه ایمال داسې په مهم ځای کې پروت دی چې زموږ د مال د تلګ را تلګ لار هم په هماغې لارې ده څه وکړم ښځه او مور مې ورته په بم والوزو په کور مې ورته ډزې وکړې شفاخانې ته مې ورته بم ولېږه خو قسمت یې ډېر ښه دی رانه بچ شو خو نه یې پرېږدم اوس هم خیر راغلې ملګری ایمال سال ډېر قلالي ده جوړې بخیر کېنه سال دې سالې ته دې سال دې خیریت دې څه دې راغلې دي وای وای ما ته اوس مهم معلومات لاسته راغلې بلې څوک چې غواړي د مخدره موادو قاچاق او تروریستي اعمال ترسره کړي بلې زما پیشنهاد دا دی که ما ته تاسو یو منظم قوت په اختیار کې راکړي تر څو وکولی شم د هیواد دښمنانو په نیولو کې ښاغلی مله ستا هیوادنۍ مینه ما ته نه بلکه موږ ټولو ته معلومه ده زه ستا د خبرو سره موافقه لرم زه به د هغه نن ورځ د قرارګاه عادي په جلسه وغواړمه او زه به د هغې ستا په خبرو سره به مونږ تصمیم ونیسو او انشاءالله د دغه دښمنانو مخنیوی به مونږ وکړو او دا به ته بزه اوسو ته بیخي خاطر جمع اوسه تشکر ستاسو ساحه کې د کامیابی غواړم ستاسو دی اور کې تا ډیر مننه زه په مننه
کابل خان استاد مال را ورسید او خان سر تاسو ورسره وای او خان سر امام استاد دا گلاس کو تازه کړی سا Thank you.